اوس مطلب دا ده لکه هغه زتا مالونه د سواتو دوکيو په څنګه د ناف ولاړه ده وبه چې خبره و انا زه اوساسې لکه تا سواده وکم پوه شوې او ستا نظر لکه اوس ستا نظر کمزوری ده، یعنی دوه ګوتې درته نه کاري اوس، دا څو ګوتې دي؟ دوه دي که نه؟ خبرې ته غوږ ونیسه، لکه زه تا ته اوس زه تا سه واده وکړم او ستا اوس یعنې نظر دې کار هم نه کوي، دا درې ګوتې وایه دوه دي، پوه شولې؟ اوس زه تا خبرې ته غوږ ونیسه که نه؟ خبرې ته خو غوږ ونیسه که نه؟ اوس زه تا سه واده وکړم او زه په کور کې نه یم، کور کې چېرته مېلمه راغلی په هغه ورسوړه شوې او چپۍ دې ته اخېستې چې شکیلې ده بیا راغلی ده مانه خا ما کم ده ته یې او ته خو نه یې رشته وای دا کورودانې به داسې دا خو سم هغه په روډ کښې لګېدلی وه دا چالې کړی پوه شوې جانان به نه سترګې مرګې پرې تورې کړی.